تم تعلیم کو خولی غټ افسر دنه جوړ شي الوري تم تعلیم خو کو دړ په مینه سره چې پرنسپل دنه جوړ شي نو بیا ورته چاته غټ افسر لور کوم تعال به غټ افسر وکم زه واشه کور سره زه زکه جديده خصن شغلي دوم رتي زري چې اسنه شي عاشقان لاندې کی خصن چاته مخه یې خلوري ها الیس بیا خیر کنه زه یالا ته پر دې را رښتو کې زما په لوپ وکشو اغری ګلپانه ګلپانه څه چللې دونه غرور مکو پر خپل حسن باندې چا چې غرور کړی وي نو غرق شي وي مونږ سار وخت رودو بغیر چا یو عدل تستا دیدن ته ناشو چې ستا دیدن کو پس داګه نه دوچې اسکو خو شه اسکا ګلپانه ما سره واجو کا ز بڑی جس کې ګرځم په شرق تی ولګي ګلپانه سنور تشپانه ما سره واجو کا بای دی مخو کی تلا وګورا دالا سم مخو کرا دی مخ تری کتری دی اے تا خپل مور خو نه رلې چې زما خور ته بلار کې ولاړ یو ټنګوي ولی دی مشروطی تلا وګورا خور مور لرو خو چې د دې حسین لی ونی کړی نو خپل ډ سره سوکو زما شروټه ور غپلا را پسرا ولې مخا یار نا غنی کدم را ولې زه زه ورې بیا پیازو مرچ کې او ټماټر ګران شو تاسری ومن سپیر زمیداری چو کرو نو پلس روپے کلو یو او وی انا زوی کینا کینا زوی کینا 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 داچا بے غم اسو زوی راز ہا راز اس پہ پتو لگی یا پلارا مڑی ہو نکی ہے نا نزو بسوی دے بیدے پا دی خوصن باری مڑی کوما مڑی پی نکو ما وردم تا پوست پہ کوم آزا راز زوی شمه ته کسانو خو یا بابا دا یا کسان وختي زما خورم تنګولو زه په مخواله ما وا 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 دوسری دا وګوره وتا ته پینګ ټیکر کا ټول دي او هه پلالي مخته خولې تش بيختري الا خدای پاک زما خو په تو بو تو بو دا سه پوزه را لکه چې سین په غاړه باندې کیشته را کوشي دا را توه یې کنه دا مون پنجابیانو چې ته زما لورم تنګې په لارو شپلیو بسوي او دا ما شوم نیمو خیر خو دې کاکا جی دا سے کار بوگی چھ پدی لور بارے کالج پری دی نو منگ مم چتا کار روزگار دو روزگار شو خا خانو خپا نشی گلو داستا سو کم مخون شری دی لخوز خپل لور نو ورکم زو بخ پل لور آغا چالو ورکم چھ خشتا گاڑی وسری ایسی پکی لگی دیری او زو پکی داستی ناستیم خا دارمان بری پورا نشی دارمان بری پورا نشی خانو دارمان بس تاسو پورا نشی چھ تاسو مخو کل زو خپل لور ورکم او کو دنن بس نمی دل تا اولی دی کنا نو خدای گوچ پدری وانو تیزابا چوما او سوزو ما شبزه شبه ایم زو خوزو و چې ترکه می دا کالج وای د دې د خوسن ته مونږ درېګو ها خبر ان څه خبر شه دې په پترنګ تا وګورا دلې راځه شو یا مغروجی به ختم شي او شاګول ته ناسي شاګول هغه څه کنه وبرا سړیا نه وخت لري کړی یم دا جی و میرا وړې دا والے اوس کا کینا سکم نه وخت په دې غوړو دسته به هغه خو بو مې څو کوم څو کوم نن دا خلک مشرشم او تیل غوړی ښا دې زالې مشرشم او تیل دې توهې کنه زیا توهې مې او کنه نو تا تیل مګل ما ټول مشرشم او تیل مګل نو ما ته وګور الله یو ماګه یو ماګه ها یو ماګه نه شي واده لا شم څو کوم التا څو کې ها وین دا ځکه دې کنه ها چې واده ته ته دې ته څنګه کېنی زروږی تا زروږی تا داسې دا ته وګورې دا خدای زایمن داسې مکینه یی دې کپلو باندې او چت کړی نو بیا داسې مکینه خدا داسې مکینه او په کلا کلا داسې خوري خو چې کله کخې روجي او خوري ها په بټه ایله په ورشي کم بټه نور الله نه نه غل دې نه ولا مشرف بابا غته یادې او کارخانه کې کارم کوي داسې کارخانه کې دې کې ما را سمڅه سړیا بوته په کومه دوینو یو په شرخ دی ولګي زما خبره وره خاصه چې څنګه ورشي کنه او ته او خاندل نو پس دا شپه به ورکی او کومې نه خاندل دا کوم څه کنه چې وی نه خاندل نو پس لاله بټه پروتي هغه کی تر وړه هغه لاس وهلی روزي کنه دا ما ټول مرولې نه دي
تا چې مونږ ته چې ما دېګ نه تیار را کړی یا ما خو ولا نه کړی نو بیا مې دغه نه واشه مې تاسو بیا خو نه چې لاس پکې خلک نو بیا سم کوی فاده سې دا دا واشه مروړم دا فاده جی بیا کو زړه دا خو ګیمه ها ها بس دغه ته نه استه وسو کوم نه مخکې مونږ کار کوو تاسو کار کوي واو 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 تا خدای را سره خلاص تا نو ما خو دغه یونستره دیره پر بوتې چې پاستری کې جنکو سره راسته چې تعلیلو کې نو ما خو ته دیره نه کستانه سوار واچول او ټاکسي ډر پولیس کې نه زه خپل مرګور سره نه سوار اچو وای وای السلام علیکم ترا وعلیکم سلام ویم ګل خانه غره چې نو کار شوی نو دا رنی وی چې دې تر لخوا یو کیلو مټه خو یو سما دا دې زه وای را دې را وډه را لیمه په کار وځي او خپل بډو یو غره بډه نه دا غي چې وی او مال مبارک دې راغلی وی دا نه ما دی هذا بشرف تولي مره بس خرج اكيلو نشيل قوم دي مدير ولك دي كبري اه انت بري خبري دي راو سره يو دادي كاني كنا يا لالم دال يا كان دي نران بي غما كا غورا با چرمي دي بقال اركين اخا ما في زان مال خان تبو برباد کو اوس ته افسر جوړ شه دا بزګټ افسر لا ورکوما ته دام پری نه دا بولا ورا دني کاري غا تیار مو شلي پټره چا پسي کیمبل کا ما ته پټه ان کړي و پټه یره ته به کوم اوس ته به کوم اوس لري نه ها دا زما لور د زپي شو زما کار پېښه او دې ته ما ورغړم ما کرا ها کې شوم دې جوړ چوي را لې پټه ټوکی چټني ته ټولا پېچ ما ټول عمر انده ککړې په چټو کې مال کې مرچکي دا یو ځای کو نوړې وسره چوک کې ته ګور نه ام سیخ دې جوړ سیخ دې نه جوړ چوي تیار کباب وټام کړې مایدی دې اله کلا خار او خزه حتا سیلا او سګه چلی شاګولی خې بندا تو راځي دا سی پټه سیلا دو اس کینه راځه کینه کینه دا بس اے عمر هم ډیر دې کنه خو چې څه خبره کړو چې تاسو مست نه لري شنو خو راغو کوم تیری اے بیا خو چې وزګاسې ودا بل سپک اخ په درنه وای انا سره کار سړی سړی یا نور واسه تمہاره چا په کا او زه ته وشه بازار ولا کی کړل انا وشه بیا سره خا ته وشه بیا دا وشه کینه بس کینه کنه څه کوي ته یا اده لیندې پټک ته او خیر شه کینه سړی څنګه مرابې په کا نو بس رابې خو میلا زوګه کنه کوم جانا ها په کې کوم مې دې ویل رښتا کوم کنه او کو کو ولا کا او کنه مخ نه کمر جوړ شو کو ولا بس دې زړېږي نو خبرې نه خو مې وکړې کنه او وای وای کارې کې ولې مچا کې رسول مر کولې وې وسه وسه کا درځي کنه ها نتیجې ټول مې خمیرې خولې کا ولا دا داسې کنه داسې انا اوره دا څه خارې نه کسې لوري کم چې بوګو کې سنور دي خوش کې او غټه سترګې وته دي دا څنګه قارې کوم تاسو نه خلو نه تیار شې کل دوله دا خو زمانه پلا ما ته یاد راکوم ما ایجان یار بچا نار اورا ته کو دې شم بلک لکه نو ورکوم او خو دا دا باندې هم کمزور شه دا ورکه دي شي اواز او بس والو دي خو یم غو پلاسي کار دي کنه ته مې خپل سړی دا حیا په حیا پاتې شي ته خو دې ځانیمه بلکې مې سره ګرځي ترګور نه خړې پکې مکو زه مومه نه مکو په څو ټیمبړې کاوه پکې وای هاو کنه دا خبر باندې ټیک کوي دا یا تدې رو خیر زه پتا پی شو پی شو کنه زه پتا پی شو ترې چې زما ما خاله او سما ما خاله باندې ونی سي او نو سبا خو چې وسند انګور راولې پورتا دا نه راځو نه یو نه درو پیرا کا دې چې دې نه بچما خزا سي کار دې بل سن تل په نکاح دلته سينه بس بس کار کې سره مبارک شو مبارک شو مبارک شو ما وی وی نو په دې لا شل دی غبرګه کنا بیا خبرې کوي په دال کابو غره چې کوم اسلامي طریقه را بس هغه بو اې د نور سګي اسلامي طریقه ریسه څنګه زار دا خبره شي دا تر چې کله خو دې رجوع وکړي کنا وی سپګه وي پکې او یو هغه پکې واچې وی دې شه ټوکیو حدا څه کار دې زبا چوک شو تیارې کوي ها وګوره شاته می پاتې را نه ولې شوم بڑا تو بونه کې هر کار کنا خو هم دا چې ګوره ډېر زیات خوشاله شوم کنا ما چې وکم ژوند کې ما یان نیول او چنجې چې ما کونډا کیا چې اوس به چنجې نه سموم دا پکې چې ما یان وکړی نه سم ها او کونډو خو سره خپل کوزه شته کنا بس دې کې تار واچو او وا ما مې شو بس رو دې بار او ها ته ما نه زه ا دې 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 بچو بچو را دې زه زبا 10 سال باندې باندې کای تا یا چې شکر وبا شکر وبا سم کنه ما چې خدای اے نو دا څه کار کنه چې بل چاله ونه ګور مارمې دا ماشوا لاس تاسو وا لاس یې ډیر بختورې کوم نه دی نو په خوشالۍ دې ځان تر راو په دې کې وو کړا اے ویم دې کوم په دې سره کوم څه پرې وته ده ها ای وزار ای سم پکې نشته ګوري نشته ستاله چې ولا راغی نو وسلر شو ها ای خبره تا کومه هم ته دې ورکه ولاړه ما خام کې کنه دا څه کی د ستاز په انتظار کې ما زما په انتظار کې زما انتظار خیر دی په ما خام د تیارې چې اولګي کنه دی وخت ورته موزه
خا ها خا پیرکان قار شوی کنه او ما خان که دل میوه دانه ګوري نو کتی اولی دی یو بخت به چته کلی به چاته چ ګل پانی نموده ما به چته کی او کنه اجه داجی راځي اجه دا کنه دی اته داجی سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته خا داجی دا ته ته قصاف پاک ولاړ غه دې ته راوړه یې سر کوجه راو مې را کنه کوټه کې مې کې خوړه داجی غه کې سر راوړل سی مې راوړل د خدای زه مې غوخې نه خبرې پښ پک سو روپیا کیلو دا نو ولې نه راوړل کنه په څو شیلو دې مې وکړي اواز کمه تیر واغښتا کلی بوګره وته نه وکی او په چوپه به خپل وته خوړې او پوست کې به غوځوي دا خودی را ورکوا واسه دې لګو برا وله ما واسه پاسا ها پاسا پاسا علي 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 زکنا سلام علیکم و علیکم السلام راځه کینه راځه کینه راځي به بخیر خیر سي خیر دي څنګه خیر تاسو خو چرته چاته پوسونه کې خودی وراره ته میراده چور شوغه ماشوب دې پوس پم کو څه خالي دي کنه زه خلي وکړه خلي وکړه سشوا ګلپانه سشوا ګلپانه راشي نوري راځي راغلی یاله اوه داجی درا داجی سلام علیکم وعلیکم السلام کینه لوري کینه کینه وای خان تاسو له وینده سره خلاصي ولی دار تر انا سټو کړی ویختو ته وګوره ولی ویختو شه وردا سره کاله لکه په ګټه باندې چې ما خره وخیږي چې در شرشمو تیل نو نه کنه اترو ګل پان له ګو چا کندرو پان اور زیاده ښکاری یاره ته خو چې بده دغه خبرونه بل څونه کې تا ته یما تیل نو پریرا خدا په خیال خان نه دې کړه پریرا دې وکړه کزا نه لري خیر زه ما په خپل کوټو غوند کړه سرشه دې وکړه خواجه وې کوم ودا څه نه وې دې ما را وایې کنه سلا را وایې نو مالا من خو دې لاره لوشي مې ما شپې ته پوسو مو کومه نيسا نيسا پریرا نيسا غوځار اے خبر انا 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 راشه سر ته اسا يلوري يوا تسيكه اے باندې څه قسم اشه قسم اشه مقره متلي پټر ان خلي غلبو رزوي دې نه یار په داس کار کنه مله تاسو ورته څنګه لري اخره اوه نماشونه سر دې رخصه زه را لمه چې ستاته پوزو کو تا جنگ غړې شروع کړې دا ګور اروارې مې بس ویو پلار به سو ویو ته ما په جلا دې سه سه پاره نو زه دې را نه تا او ته ګور دم ته را سه جوړ کړل سه مې جوړ کړې ته یې سوره کمزورې شو دا خدای زاري مې جوړ خپل اک نه تین سو سره کوم ولې خوراک لري ته ولا سوار کې خوراک لوري سره درکې مال بوګړې دې تا خدای دا سره خلاص خان دا غم به زیاتې دي خا دا سکار ما دی باندې ټول مر تعلیم کړی دی تعلیم خو دا وسیخت ولا خړلې خړې کله کله پی جوسم ښه مې نه چې دې په دې په خپل ځان ما تعلیم کړو نو روز پرې خو نو زه هم په غو مارو نه ما سړی په دې لبره پاسه راځه چې چې دې ډېر کمالا دا غلی شه دا سپټال د پوچې په شان دی وخت دی نیولې دي دا خو دې کله کله ته بتلا نو اته دې کاغذونه خړل د رزبین نه به راغښت دا دې دې وې دا دې ترې ته په خپل مان مې وې کنه خو ټم نه لګې کټا څه نه کم نه ها دې ښه دې ښه بدرنګو ډېټیز مړه کوی شا کبډر به لیکي یاندا سټیل باندې سټیل خان تحصیل کاکا سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم هم خان تحصیل کاکا د خوسن ټوکړه خو رزوی لو کړه او نسو نو صدا چې هم نو وړه روزی رانه چا پجبا کې نه خو ډوره کاش کارې چې کی تا یې درکړې وي ګل خانیا کمال را کړې وي نو په هر موس کې به مې وته دوا کوله ګور کاکا دا واده خلک جون چې یو پیر کې بیا بیا نه کې یو نوړې روزنده نو نه خوړې خدای ظالما او به خوري کنه او به خوري چې خدای پاک نو سیرا کې ان شاء الله روزي بر باندې وکړي نو صحیح ده کنه زمنګ بیا یو شرط دی یو غیبا په دریو دی ګنرو روزو کې اچي چې خدای نو سي درګي بس دا ما ته منظور ده بس سي ده مونږ ته منظور ده زه بس ټیټ ځای وځه وځه پاکا په جوړه کې مې خیر کې دا ته خیر کې چې د بل فان نخلاص نشم فاس ته ته وګورې دې او زه راځم شاګوې سو یاغې اواز نه تاو دا ورته بابا بابا دا چې په زړه نه ده خیر به شي ها بس دې زیات را باندې پرشر دې یې ځاونه جيبه مې کړی چې پکایا دا نرس ما لګاو غواړم نه سره غواړم ما نه سره وځه دا چې ګور مې تاسو وی دا ما سره ما دې دا چې کار دا چې تا به تاسو دې ځای ته کوم خو ما جيبه مې کړو کوم ستاسو یو نیمه په بو سوال پکې یو نو اسې نو څه پیدا ما دې چې بیا شي او په پاس کا ما سې نو څه ما ته ما ته شي مالا پیسې څنګه نو یو شپه زړه وکړه شپه لزره ستاسو د مریض خو دومره کې سختي بلډ پريشر اسمان سره خبرې نو سړی په هغه کې بلډ پريشر سکه
بس دا ما ته پته نه لګي او ټیک پوجا کنا او ټیک تا خدا شه دا بدل کو کار ټیک دا یو نه خلاص کا وای خدا سی تاسو ته خدا شه خدا شه دا دا نو خطرناک چې مو مت وکړه ولی با تاسو ری بیا زو په سی خو ما سره شتا خو خو نه خو نه کنا خدا سی خدا ما خدای پاک را پیاله وکړه ما ته خبره کوله ته ګوندرو شو مې زو شو مزه به ټول وخت دا خبره څنګه کومه سلام چی دیدی؟